السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د مخامخ چې وینې مکتونکو د حکومت طرف نه سولر مطلب بیټریو سیستم دی مکمل ډیټیل ته شیر کوم. د ټیم کې موږ د کندې تازه دین مسجد بلال کې موجود یو او د حکومت طرف نه دیتا لګیدلې دي د سولر سیستم. ها وګوره اول د دوه شیم د وګوره حکومت خیبر پختونخوا انرجی اینڈ پاور ڈپارٹمنٹ سکیم سولر الیکٹریفیکیشن دے کسے دے اور 4000 مساجد این خیبر پختونخوا زیر نگرانی پختونخوا انرجی ڈیولپمنٹ ارگنائزیشن بہتی جا کلی کلی دی چی بتعاون محترم جناب محمود خان وزیر اعلی خیبر پختونخوا اور بدست محترم محترمہ جناب سومی پلک نیاز دو ایم پی اے دا حکومت چپ ریزرو سیٹوں باندھ رغلی ہوا او من جانب شاہ زیب خان کندی ناصر مطلب دو دی کندی بسکوی دا کاز چیغب بابا جخا دو گرے سوم زبردست سسٹم پر جمعتون دی پورا روش مجھے جمعتون کی گرے بلکہ مجھے کلی کو خیر اگو تو پاتر جس واجا وسنوا کہ ویلے اوپر شوچا اوپس کو خو دی نور علاقے کی مجھے پاتر نشتے جی کم زکشتا کو دو خپل دیتا یو باکس جوړ کړی دی دو هغه وګوره دا فټینګ ته وګوره صحیح ده او دا دې باندې هم دی حکومت احتیاط تدابیر او هغه ارس لیکل شوی دی دا خو ستا باکس دی هیڅ نو څه چیټ کولی شي هیڅ څوک داسې نه شي کولی دا تاسې کتلی شي بس پہ صلاح خپل ہو کہ مو درنو خجو غتون کو چہرا مجا سمر پیدا ہو خستا سمر نقصان دی حکومت نہ مجا حق جوڑی جی کنے جوڑی جی دا غاد 4000 جمعتون دی پورا لکا دیبو دا سسٹم کی مخو مشا پہ صلاح بتو سیدہ السلام علیکم.